او غشتن خو بل قاتل ریاست سوک سو غشتن وکي خو ک سوک هم پدی د ارمان په مرکی ملوستي اغه ته د سزا خامخا ورکي دا وخت ټول کار خلک خاص کر پښتانه دا راستا وهر هم تاسو دا ټول لپاره د څه پیغام دی خاص کر دغه خلک لپاره چې د سیاست کې دي د پښتنو د لپاره بیا د خوند د لپاره هم دا پیغام دی چې پښتون کام په بد حال دی دا د ارمان غوندي قرباني بس زر سل ډیر کسان به ورکي هله به بیا د زموږ خاوره زموږ کام چې دی آزاده شي به نو له غلامي د خلاصتیا لاره هم دا ده چې وطن دپاره به کار کوي او بردي به ځان قرباني کوي بیا به خلاصه شي نو که میرمنې په سیاست کې دي دی ته د موږ ګوري شي ارمان مړ سو نو بس اوس کیسه ختمه سوه ارمان مړ سو ارمان له مرګه زر نور ارمانان وژېږېدل هغه به پر دې لاره ځي او ما ته د څوک ګوري که نورې نجونې ستا داسې په سیاست کوي نو هغه به خامخا د کام دپاره خبره کوي د کام برخه به ګرځي کنې د ارمان غوندې به داسې هره ورځ سل په سلګاو مري او څوک به د سوال جواب غنئ.